ورتا بزم چې د جنت کلی فضا ده زما شمن سر کی اجتماع ده زما شمن سر کی اجتماع ده پوم اتم او پان هم نومبر بیا ده زما شمن سر کی اجتماع ده زما شمن سر کی اجتماع ده پیر شیخ اعزاز الحق شمس گرانا کڑے پڑیر مینا اعلانا ورطا بزیٹول عاشقانا شیدی خبر مسلمانانا دا اجتماع عظیم شانا دا پناموز دا خوب جانانا دا پناموز دا خوب جانانا دیتا ورطلو کی قسم لو یا فیدا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا ورطا بزم چی دا جنت کلی فضا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا پوم اتم او پان هم نومبر بیا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا گران مولانا فیضان الحق بیا تولرا بلی پڑیر الفت بیا دا عاشقانو کڑی خدمت بیا وی بہم مینا محبت بیا غنڈا دا ختم نبوت بیا شوب لائق دا شفاعت بیا شوب لائق دا شفاعت بیا دا اجتماع پنم دا پاک رسول اللہ دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا ورتا بزم چی دا جنت کلی فضا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا پوم اتم او پان هم نومبر بیا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا شاعر سجاد الحجازی وے درتا پمینا لزنگی وے نن بخپلا شاعری وے ڈیری پمینا خصوصی وے دا چی اشعار دعوتی وے مینا کے داد خوگ نبی وے مینا کے داد خوگ نبی وے تران ویلی چی حافظ فدا اللہ دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا ورطا بزم چی دا جنت کلی فضا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع دا پوم اتم او پان هم نومبر بیا دا زما شمن سر کی اجتماع دا زما شمن سر کی اجتماع